السلام علیکم ویلکم بیک ٹو دا ٹک ٹاک ریئیکشن نن چکم دے پیک خوشاله دی ولا سافٹویر اپڈیٹ شوی دے اپڈیٹ چا کڑے دے الگ کڑے دے نو سنگی اپڈیٹ کڑے راځی چی وګور نا خان بندی رے کمڑ دی نا خان بندی دی بندی دی ہاں سو بندی دی نا خان اگر بندی دی بندی دی نا خان بندی رے کمڑ دی بندی دی ہاں بندی دی اگر بندی دی وے مون تو اوس پر دا پتهونه لگی دی دا سڑے خفہ دے کہ خوشاله خپای سوک خپدې نو دا اوسم یو ادبود راز دی دا چی نمبر ډیبری اخر غوړی سا هر دویمه خبره دی لیک کې او سیستم می ډاون کیږي خپای خوشاله خپای ها سوک خپدې ته ها ته دا سړی ریسٹور کول وړ دا اوسم پوری په وینډو 98 چلی وینډو 98 دا سافټویر وکي اپډیټ کوي دی کور ته سړی ول چارج کوي بیا ته ویډیو کوي سڑی سرکٹ شارٹ شوئے دے دل دا سرکٹ ٹکے کنا زمان بہتا آؤٹ شی دا سٹین پیدا وار خوز دومرا پخ پل دے و دانا شوڑای نا سواری خی چکور کی دا کرا انوانٹیڈ میل مرا شیو دا سڑے وز رکینے نو واللہ جی دے رحمت اللہ دے دے خبر سرے گرے کو مجھے تازو کر دا سی میل مئی جی زان تے خلاف ہوئے کنا دا سی میل مئی جی بیخی ویچی را دا میل متن در دے سا دیکھ شاولا راولے خپائی کے خوشارے پریدے وجہ دی سنگے سوک خپائی خپائی سنگے خی خوشالی سوک خپائی پتہ گٹے وائز دا ڈیر گٹ ازمیخ تے عذاب دے ان آئی ڈونٹ نو وٹ لینگویج از دس ران پدیم جی دے ولی دومرا گٹ بولتے تعلیم تے جو سمرا لیکن پام کو نہ سوار دے تیر نش خبر از اوسم نیم پو دے خف دے کہ خوشحال خپا دے خپل جان تے سوئی ان کتے بر کنا چے نہ دایو خبر می ورا ہاں موٹر سائیکل لب پولیس پڑ پلاری ویڈیو گوری پلار سر ناس ٹھیک شو کو ما او تولہ بن پوچھا تو او ہیلمٹ ملمٹ کو لڑا کم بسغم بیان اچو وے جانو کہ تبرکہ نہ اچے زم خو سپیڈ ور کوم ولا پلار یوری بس ما چا وے تبرکہ خا لا می ورا لن ما می شتے کڑی چڑتا لگی یہ خبر ولا خزی او کی چنگے کدا چڑی مڑی وی کنے لا چڑتا شیٹ تا کدا کور نہ خا لا چڑی مڑی دا کور بارولا حالات ڈے سا خراب شو چڑی لگیا تے زین وجنی بابا پوی کڑے او کنا جی پکی سپوی کما ورون نو ورته کوکه خود شپه ور پس وره نه مرته وی وی کستاو زما په منس کې د پلار میم رادیو ډز باندې ته پاسو وی د زما په کې د خبرو شان نه جوړي زما چې کوم دي درې کسانو سره انټرویو پاتې دی یو صادق شاه سره یو بلال لنډي سره یو بختي رحمان سره او یو بل لکه پتن چې سوکو هغه سره انټرویو پاتې دی لک سړې مار را پیدا کې د چکم ټیک ټاک دی اپلوډ کی صادق شاه سره زمونږ انټرویو پاتې کم ځای پاتې کی کم ځای نه لک داتا پوسټ مات لک کمنټ سیکشن کې مو وه او بل چکم دې دې ته چا کال کړي وي کم ځای غل نه نه غل نه درشما غل نه تا ها کم خو درشما دې ټلیفون ولا سخ غټ زړه دې کم خو درشما کم خو درشما غدانايته درشما كان غدانايته غدانايته كم خاطر شما ها فخ د ټلیفون ما نه کړ استاد سرتا غدانايته نه استاد نه کورتا غدانايته بختي رحمان چې پکینیږي غو ویډیو مونږ سره اپلوډ کوونه داس ہیلیکاپٹر دی لوزو چې کی ټیرو نه پینچرو وو سو دا ټینګ شو مې کو نه واچ اینڈ فری ہیڈ فون ولاګو زنانو مردانو سره مکی نه خدا شي کنټرول کی واره مست مونې ہیلیکاپٹر ټیرو نه پینچرو ادا به دې په دې فون کې چلې دې چې دا به دې سبک چې دا دې اډې نو چې ته دې نو دا په پکو الړ مو دې چې تا و دا خبرې خبرې په اصول کې دن نه کا خبرې دې نه کا سندل بټو ستا تا نه ما دا ته وې ما ته پورې ته دې په دې په دې نه قانون وزن تخبل دا یا حکومت چلوی خپلا فخاور دا خیبرا فهر میدان کے مجا بریالی ہو یو من تلا رحمان نی ولی شوے دے باران وریگی دا خریڑے پا کی دا کم تر پتا سورا دا مکی پڑی زمان دے گھنڈے سر تا نرہ نسی ہو اپن آٹی اگا ٹھنگی دا کدا خریتا چو مخامخ مات ہوا ہے مٹی جی جو بنا چکھ میں بس مور پک کے ڈر پر مانڈم
بل آواز مې رحماني همیشه دې باران وريږي چې دې رحمن وګورم سم کم وګورم بیا دا څه په نو ورته دا څه ونه دې بازار ګرمي دې ګور کړل او مور کې دې موګه ومنځه دا لکانې د ما اسې وخی دې کې دا چې زیشان نه علاوه بل لکنه یا گنجې دا چې کم دې کنه دې فیس ایکسپریشن ډیر مزدار دې کنه دا څه کوي کنه ګور کړل اے دامس کا دامس کا تا خبر اچھا جو کڑے اچھا جو کڑے کا پیران جو کڑے اچھا جو کڑے کا پیرانو سٹنگ ہاں اچھا جو کڑے انگریزانو کا پیران جو کڑے ہاں کا پیران جو کڑے دین سڈوس کا کا پیر سی نہ کا پیر کی گنا کدا خنی کنا غی دے پیدا دی پیسے لگائی تر وانی دی دامس کا دامس خیر نو سما خو کھیا بدل تس کا تو قسم پنڈتی بیٹا پ خوراک کس خوختی خوختی پ خوراک کی خوراک کس شڑی خوختی من اوس ویل چ من ویل چ اوس پوی چ سٹینگ کنا زکار وخ خلاص کینی وری خوخه ها ما عمران خان نن ورته موبایل ملاو شوه دے ٹھیک شو موڈی تا موبایل ملاو شوه جوان چ ویل کان و نو مل بو جوان چ د خو گان و نو مل بو لکان خدی دیر پختو لیک سم ور دی یار مال خدا سی پشمار د ودری گانے برازی چ مال صحیح لیرک سم رازی دی خدا ٹریننگ گانی مخی ٹیٹی دا اخو گورا جوان کی خمی یا اللہ تستر کے دی رزق کل خانہ میں نو مل با ایو کس سے پکے ایو بس پیمو باندی لگی رو باسنا پا وگو نو باندی لگی رو باسنا بس تر کو باندی لگی رو باسنا سوا تو ایف ریشان ما دو باندی لگی رو باسنا سان ندی دا لیر گاڑی سلینڈر جوڑ پڑی دی بچے دا عمر دا سبق تے دا عمر دا دکڑے دے دا عمر دا ٹک ٹاک نہ دے او بیا دے دا سو ٹاپک تے لاسا چولے روسٹ پشی خدا سکرین آؤٹ شا زماش نا رازی پناز دا رازی وفو دا میک اپ دا فیلٹر قسم بخدا دونا فیلٹر بھی دے کم زن موندی یو ویڈیو بدے 50 اے پورونا ریسٹور کے یو کے با کلر ورکی بلکہ سموتنس بلکہ کولوالے بلکہ اوف دا زلف او اسا سوئی دا یو خوب ٹک ٹاک کنے وی ڈرامی شروع شی وی دی عشق معشوقے تم دیم خوب بزگار دا ترور چھ کم دا میرا خان دا کہ ہرا خان دا کنا دیم بزرور تی فرنڈ کی مری تراشی تا ایر کوکو خپلی دی تم پتا دا چیز ما ویڈیو تا ایر کوکو نے لوانا وائرل کی او زدا وے مچ تا ایر کوکو کی فور یو ٹرکس تا ایر کوکو تمام پتہ غلط ویڈیو جوڑ کڑے دا بہو بہو دی کولو گنا کا گیر می کے گیر می کے او وچھ بدے نیرتا چوم پلے کا بالکل لڈی زر دل تا عشق خوشی او چسو گل ریسپانس ور نے کی نو ہاں بیا خلا ویڈیو م ڈیلیٹ کی او بیا خلا خبریم شروع کیو بیا دا خبر دی تا ایر کوکو تا کئی ان فالو م کی عشق بیا نہ ختمی کی گنا ستا دا عشق دو نظر ختم سنگ شی ظالمانو دی خبر نہ جات خپل ځان ته ګوري بګی دا سی وڑی را یو رزیش کیو په بل رزیش ختم یا الله شکو دې من زنان نی مردانه دا خدا خوري غټ تکلیفونه دي شیا جو جه چا سریش کوم وړو ختمې ګم دز داس څنګه عشق ته زه د یاري نه جانوم هم نشه مغه سی بیا وای مونږه مې را مشهور کړل بس ټول ما سره بے وفایی کوي یار زه بس ځان چینج کوم نن نه بعد اوس وزه تاسو ته چینج کړم بس ریپلی ولا ورکړم تاسو بے وفا خلګي ما او پی جندل ټول مې و پی جندل ټول مینوالو خبر نه کوم دا یو سو کسان ته کې یاد دوم ما یو ملګرو تاسو مو دوه میرا خان دا ګیلا وړي دا خو میرا خان وای چې تاسو بے وفا یې نو خو میرا خان ټول یاد وا کوکو طاهر بکه بالکل یاد نه کې سیدا کوکو طاهر خو تاسو سره د ژوند تعلق لري زه خوستا بگ پین یما زه دې مشهور شم او یادې نشم مشهور خو زه غواړم چې ته مشهور شې ستا فالوور 1 میلیون ته ورسې صحیح ده او بل خبر دا چې ویډیوګانې ما یو ویډیو وسه پورې ستانر ډیلیټ کړې خو دا خلک زموږ نه سوځي چې کلم زما ستا ویډیو وایرل شي نو دې کې څه کسان دي چې هغه ډېر زیات سوځي هغه ویډیو باندې رپورټ وی ډیلیټ کړي زه به ول ستا ویډیوګانې ډیلیټ کوم انو زه خو فل سپورټ تاله در کوم سیدا او ټول عمر د پاره کو سما سپورټ تا سره وی ان شاء الله یاره بګی کی سم سوینګ د کنه ان شاء الله چې کله زما وادي کنه بګی برا ولم بګی وتم تا او شدا سی 50000 روپو دغه می لګی یوسف جان دے ای وخیری ته پوزنه هو کنه
مال بگو رسم جواب نہ صحیح جواب درکم چ سڑی دا دیم او درم واد سنگ کی دتی پشل ملک کوئی داد دی نہ کی چ مستی مستی پو کی دی نہ کی ما کے مستی دا ز کرونا ہوا لمو سے خراب کم تے نی بلا میں کولا صحیح سڑے نی ورے اسی دا چا دو ودو نہ کڑی ادری کڑی کمنٹ کرا تو گند دا دا ولی تاس مختاجی گی دویم واد ل درم واد لک ولی اول کی سچری مون در یوم نشتا اس چری بکے ما می جکم دی یو نوی ویڈیو سر راغلی زب اسم نو مسیر وایبر ٹھیک شو دا چکم دی لگی ماڈرن جینا کی دی او لگا دی اٹیکنگ اباؤٹ دیر ہسبینڈ مت لگا کنسیڈر ہے سی کا نو مت لگا بی پی مسلم کی دی سی کا نا او چلو ہسبینڈ راشی بیا بورو کا نو بار ہو جانو تاسو یقین کہ قسم دے ماتا سنگ زل کے رالو تا سورا دا اس مت تا سورا مینا دے ہم اور کا کلی وطن خط تا واس او دا وس کمی دا کلی وطن خ دی دی وے لگا بدر منیر ہاں بڑے خاصا دا اور زل چھو دی مت شنگے تے نہ مپ کس مارے جنسے جن کو کھاوا نہیں چلا سکتے لوکی زمین سے والے تو نوری نشتا کا سن خنور بڑی رو دیوی چھ دکا بولا ذات خواخ سر خواخ بے مومن دی چھ خواخ سر خو بخی علی کو پیرو او نا سا پہلا سوار چھ سوار ز سوار شی دورا مخ دات سی دات سترگی دنا پہلا او ودنا پہلا سوار سی خلی او وکی گنا بہ بون زری نا نا اما مو سے پلکی گفتو کو تو وی گن خیر ہاں خیلی دخت وی اخت وی بس کلا ودشی فکس چالیس دن بعد بیا مغا خو کی نست خله بوغله پستر گڑا دا کنا زے پران سانڈارا وستر آغا دورا دورا ستر کو والا ادا سی مخ والا غبیت مخ والا دا کنا سچا کمار خله گلا گو دے ورکی ور بین تا بو بار بار کبیا کبیا لو کبیا لو کنی زون کبیا زون جوڑی خدا کمیڑا تا زون جوڑ لکسا کنا چنگی ورتا چنگی ویتا کی خوری تا دنی بیل پتہ ویزو تیرا نا وڑا وے موچ دی خدا واشی خبر تی شو دی نا ور با صحیح وا ورا کرا کرا ماگا خدا دا چکم زبان دے دا تیرا والا زبان دے کی دیش کی زیادہ خلق پک پوئی نشے نو تی ہو جی نا سبھی چ ملی چ وقت سے تبی سکا سد پیر بدی اڑی والا ملنگون سڑے لاش شڑ پی ہو میرے نے کپڑے نہیں شی بدلے دا ورا میں دی اچھا رکٹو گئے ورتا نو کورونا ہی کورونا ہی گا نا میں تا خز بند دے گا کول کھل کدا مسئلہ تا اوس سو شو شو لگا نا او دا مسئلہ مو خبر دی پرے ہوگا مسئلہ تا سو خبر کے سوچ تے کنا بالکل سوچ لگا پکور خدائے گا صدا خزو حق شتا مو بے سید پکوڑے دا پکنک تے پکنک مطلب سڑی شکر تے وزی ورا بالکل مخو ورا اس پتول تے نبی اس پتول تے ورا نبی سپیگن سے اینڈ دورا سیدا پراتونا خطا دے دورا سوزا کرا ور بیا سوزا کا پینج شپے گڑ کی بیا سے پردے بیا ترور کا سرستہ گڑی انا مڑی گیمڑا دے گا ہنگا بیلا مچ تا بونا تا بیا ٹوپی بکرا او ورا کبیا اسپاتور منډو ترړو چی پوجا کې مخ دین دی تور ته چی ورسته یخي به تور دې څه چی سړی ته کومې سره وړي او ته مخ دین دی نو بیا غریبونه خو متلی دینه ګا به په خوا سره نه تا کا به د ویني روز یاره موته کی اف سی مکډونل ها باربیکیو نه نه خو یې ځشې د څه کټه کړي باندې کا په بالا بیا فرش په موشه باندې ایدی پاور کا غپ ایکال اربان دی مغه دسترخوان دی مغه پلیټن یانګا نکم اس کم زدا نری نو به دیګا ولا د خپل وی نکو خلکو ته د خاص کم چې به کم اس کم میاشتې دوګي خپل خزي ته پور ور کون پکور دی صحیح دی اوس د کاسه مو څوډ کی سره وبسم بازار ته ریډه وا پا ګوټه وا شرما دی پاتا هاوا چې دې څنګه اوټینګ کړه نه کنه کول چې مته روزي هغه ګوډي ګوډي هغه به پکوړې ګوډي ده نه هغه ډیلی روټین مې څه شي هغه به پوښي کارګې مړې او پاپا بچی ته ته زګاډه واخلم بچی ته ته نو نو پاپا بیا ما نه پړې نه کیږي مستر دې ټایم به خرابېږي نه خلا بیا کله
یار یقین وکړه دی چې کومې ښایسته خبرې کړي دي. بالکل یار مونږ دې څه کوی نه شو. کلی دا سیټي والا خلک خار والا خلک خدي بیا هم خپلو ښځو سره زنانو سره لږ گزاره کوي. زمونږ کلیوال خلک نه دي. اوس په دې کې ډېر خلک سوی سوک پسې خدا ویم چې خامہ خلک ډېر مینه محبت ورکول پکار وي. بیخي داسې خرو په شان نه دي ټریټ کول پکار چې بیخي لکه خریږي کنه. اکثره کلیوال خلک چې کم دي تپوس ته وکړه پچاس پچاس سال به دې واده کی نه تپوس وکړه چېر یو ځل چرته میړه دې بازار ته بوتلې چاسې زوره چکر وې نه. نو یقین به خدای کې پنځه وخته مونځ او تلاوت الله اکبر سره په دې جنت نه ملاویږي. حقوق العباد هم ستا ټیک شو. حقوق العباد نه معاف کیږي. د انسان حق بل درته نه معاف کیږي. نو دیو جنا حقوق العباد ته هم خیال کول پکار دی. بس ښه خبره وه یار دام پکې منځ کې راغله. امید لرم تاسو په ټیک ټاک ریئکشن خوښ کړی وي. ملاویږي یو بلې ویډیو سره. ها دا راته وایي چې نن ویډیو کې کومه ویډیو خوښه شوه او زما په دې نن ویډیو کې تاسو څه چینجز ښکاري. بل خبره مې دا کوله چې ویډیو ځکه لیټ شو زما پب جی موبایل ټورنامنٹ شروع وو هغې وجې نه زه چې کوم دې معذرت غواړم. 100 کې تاسو نه دي بوره کړي. ډېر ټایم ولګېدو او ډېر سلو شوی یې. خیر د دام بوره بو چې هېڅ مسله نشته. ما له چل راضي بهرحال چا سبسکرایب نه کړی سبسکرایب کې دا 100 کې پورې ملاویږي. بلې ویډیو سره الله حافظ.